ما ازلی ګناهګار جوړ کړی، بې جنته مې کړی، ستاسو نصیب یم هنرمندو بې قیمته مې کړی. تاسو تکلیف مه کوئ، زه به دار ته خپله لاړ شم، خو که نران یئ نو تکړه شئ ملامته مې کړی. او په کټ مې پرېوته په مخې راته مخ ایښی دی، په چغو چغو وایي ډوبه شم اوچته مې کړی. د ټول وطن د بقا جنګ ته صرف زه ولاړ یم، د ټول وطن د بقا جنګ ته صرف زه ولاړ یم. ما ته څوک خپل جانان را یاد کوي، بې غیرته مې کړی. او ما د پښتون د وینې سوال کړی، ګناه مې کړی، د پاکستان پیریانو چرته یې لاپته مې کړی. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. زه جاوید شاه درمان، راسره اختر علي اختر صاحب دی. ستاسو په بار بار غوښتنه باندې موږ راغلو چې د اختر صاحب نه څه نوي شعرونه ریکارډ کړو، نو موږ سره اوسئ او واورئ راسره اختر صاحب. نظم درته وایم درمانه چې په سیسټم مې لیکلی دی چې جوړ د بنګلوالو د خیالونو د کماله دی، جوړ د بنګلوالو د خیالونو د کماله دی، او ځکه خو پترس دی او د شکل نه ملاله دی. دا د شګو کور آباد د وریجو په پلاله دی، او دا جمهوریت خو لکه جوړ چې د دجاله دی. نو غرب چې وله ښه ورکوي نو جرنده د روپۍ ولي، څوک به په کاسو ولي او څوک به په سمسی ولي. مونږ ګوري نه ولي غریب ته ډېر درانه ګوري، او خپل د ډیراني د خو بنګلو کې میلمانه ګوري. زه چې ورته ګورم وایي دی دې راته نه ګوري، او خېټه کې غلا ده ځکه وایي پښتانه ګوري. نو بیا راته د پیر او د مرید کیسه را یاده شي، او یا خو یې سمه جوړه که او یا خو دې برباده شي. نو دلته حکومت کاکا یو خان غوندې جوړ کړی دی، شک مې پې د ټک د خان دوکان غوندې جوړ کړی دی. پاس یې په یو نښه میزان غوندې جوړ کړی دی، فرق یې د دروند او سپک انسان غوندې جوړ کړی دی. نو ځان به کور وکر کې چې د ړوند نه رهبري غواړي، او شل به را پیدا کړم که څوک داسې ګوډاګي غواړي. مننه درمان صاحب. غزل درته وایم درمانه چې ملک د پښتنو لوټي میراث راله د پلار لوټي، ملک د پښتنو لوټي میراث راله د پلار لوټي، او څوک په قلم لوټي او څوک په دستار لوټي. نو پاتې پر رخزن او پر رهبر کې فرق هیڅ نه دی، پاتې پر رخزن او پر رهبر کې فرق هیڅ نه دی، او یو به د پلار لوټي او بل به د پخار لوټي. نو ای د کلو خلک لا تر کمې سادهګان به یو، ای د کلو خلک لا تر کمې سادهګان به یو، اره قافله راله د خپل کلي سردار لوټي. او اوس خو د ګلمخو خوله کې ژبې ګڼې شوي دي، اوس خو د ګلمخو خوله کې ژبې ګڼې شوي دي، او تا به په اقرار لوټي او ما به په انکار لوټي. نو څومره بې وسي ده د پښتون په سینه لبه ده، څومره بې وسي ده د پښتون په سینه لبه ده، او خلک په تیاره لوټي خو مونږ سم په سار لوټي. او ته د کمې رالې ګوله ټول خلک دې ولوټه، ته د کمې رالې ګوله ټول خلک دې ولوټه، او ما خو وې محفل به د اختر خواږه اشغار لوټي. ډېر ښه دی، ډېر مننه درمان صاحب. دی چې یو دوه کیتې وایم مخکې چې هغوی به جنګ ته جهاد د زاویې نه کتل، هغوی به جنګ ته جهاد د زاویې نه کتل، او هغوی اوس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري. هغوی به جنګ ته جهاد د زاویې نه کتل، هغوی اوس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري. او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو، هغوی مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري. او یو بله کتره چې دلته غریزي مینې شته د خزانې نه لرو، دلته غریزي مینې شته د خزانې نه لرو، او د ګټو لارې دي او ورونه دستانې نه لرو. مونږ د خټو د کورونو اوسېدونکي خلک، بارانه تا سره لا تاب د یارانې نه لرو. د غزل شعرونه درته وایم چې یو که د دین تشریح غلطه کوي، یو که د دین تشریح غلطه کوي، او بل د آیین تشریح غلطه کوي. مولا پې اور د خپل هوس سړوي، مولا پې اور د خپل هوس سړوي، او د مهجبین تشریح غلطه کوي. او ماته د تیر سپرلی قاتله سړی، ماته د تیر سپرلی قاتله سړی، او نن د ګلچین تشریح غلطه کوي. او اوس خو به خود د شونډو ګڼ پرانیزو، اوس خو به خود د شونډو ګڼ پرانیزو، او د تور او سپین تشریح غلطه کوي. او اختر زده کړي د مکان فلسفه،
اختر زده کړي د مکان فلسفه خو د مکین تشریح غلطه کوي. غزل به درته بل ووایم چې زه په خپله زمانه یم ما نه روکې زمانې، زه په خپله زمانه یم ما نه روکې زمانې، ما به اورې ما به لولې ما به سپړې زمانې، او په سوري سوري صادر کې د پیړو نه را روان یم، په سوري سوري صادر کې د پیړو نه را روان یم، په غلبیل غلبیل سینه کې ما ساتلې زمانې، او زه ګلرنګه سباون لا د ډیران په سر اوده شوم، زه ګلرنګه سباون لا او د ډیران په سر اوده شوم، ما جړلې زمانې وې ما خندلې زمانې، د چترال نه تر بولانه د خیبر نه تر پامیره، د چترال نه تر بولانه او د خیبر نه تر پامیره، او امنیت ته پسخېدلې بوږنېدلې زمانې، او تا ته نه یادېږي پرېږده اوس سپین ږیره شو بوډا شو، تا ته نه یادېږي پرېږده اوس سپین ږیره شو بوډا شو، د اختر په هر قدم به ودرېدلې زمانې، پړې مې پکې ولیدې اوړې مې پکې ولیدې، داسې روماني غونته کې غزل دی جي، پړې مې پکې ولیدې اوړې مې پکې ولیدې، او مینه که خوږه وه خو ترخې مې پکې ولیدې، او څوک به ورته وران کندر د زړه وایي زه نه وایم، څوک به ورته وران کندر د زړه وایي زه نه وایم، او څکه د لوظونو جنازې مې پکې ولیدې، او پیره د هغې غزالي سترګو ډېر رنګونه وو، پیره د هغې غزالي سترګو ډېر رنګونه وو، او سرې مې پکې ولیدلې شنې مې پکې ولیدې، او اوښکه که د ګران ساعت تر مخه وه خو وچه شوه، اوښکه که د ګران ساعت تر مخه وه خو وچه شوه، خو ګرانه د زړګو هغه لمبې مې پکې ولیدې، او اوس خو که اختر نه شوم نو خدای ګو مناسب نه ده، اوس خو که اختر نه شوم نو خدای ګو مناسب نه ده، او میاشت مې پکې ولیده روژې مې پکې ولیدې. په مزدور مې لیکلی دی چې د ژوند په تعزیراتو کې محصور د زمانې دی، د ژوند په تعزیراتو کې محصور د زمانې دی، او مزدور د زمانې څومره مجبور د زمانې دی، او د سر په شاملات یې د دې ټول وطن قبضه ده، د سر په شاملات یې د دې ټول وطن قبضه ده، او د زړه په ملکیت کې یې تربور د زمانې دی، او مونږ ټول د غټو خلکو په مردارو پسې ځغلو، مونږ ټول د غټو خلکو په مردارو پسې ځغلو، ګنینو حلالي بچې مزدور د زمانې دی، او اختر ستړیوالی یې هیڅ چا منلی نه دی، اختر ستړیوالی یې هیڅ چا منلی نه دی، اختر کې یې اختر نوي کلتور د زمانې دی، ډېر ښه دی. سم دې ونه پوښتم د خال ستوماني ونوته، سم دې ونه پوښتم د خال ستوماني ونوته، او د زړه پر خر کې مې د خیال ستوماني ونوته، او ریباره څه پوښتې د اوښکو کیسې چا کړي دي، ریباره څه پوښتې د اوښکو کیسې چا کړي دي، او عجیبه کال دی د شکال ستوماني ونوته، اوس خو د ورځې په سور نور باندې سرتوره ګرځي، اوس خو د ورځې په سور نور باندې سرتوره ګرځي، او په یخه شپه کې د خلال ستوماني ونوته، او د ظلم حد دی ولولې د محبت ولیدې، د ظلم حد دی ولولې د محبت ولیدې، په ګرمو شګو د بلال ستوماني ونوته، او اوس پې د کلو سادګي لوټي ستومانه نه ده، اوس پې د کلو سادګي لوټي ستومانه نه ده، او د حرس ښار کې د شال ستوماني ونوته، او اختره لرو بر یې ژوند باندې ستومانه کړل، خو اختره لرو بر یې ژوند باندې ستومانه کړل، خو د جهالت د دیوبال ستوماني ونوته، د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو، زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو، د کلخمې ایشیا د زړه آواز شو، زما فکر د وحشت پر ضد غماز شو، او ستا ښایست د جادوګرو سترګو سو، ستا ښایست د جادوګرو سترګو سو، پښتون سر د مین زړه رنګ ګداس شو،
او دا ساکیو چې په جام او سرود مستو دا ساکیو چې په جام او سرود مستو او دا مولاو چې بې وزله جانماز شو او چې دا ته وي که د سپینو پیو رود و چې دا ته وي که د سپینو پیو رود و او که اختر د شخام مثل په انداز شو. ډېر ښه دی. مننه درمان صاحب. ډېره مننه. ډېره مننه. اختر صاحب ډېره مننه.